د ولسمشر محمد اشرف غني احمدزي تازه وینا د ښاري تمدن او تاریخ په اړه. د ژوند لارې نوبتي خپرونه دا ځل د افغانستان د ښاري تمدن سابقې ته بیله شوې، چې ویناوال یې ولسمشر محمد اشرف غني د دغه تمدن د ډولونو، سابقې او راتلونکي په اړه پوښتنې ځواب کړي. د هغه په باور سره له دې چې افغانستان په لویو تمدني حوزو لکه بلخ او سیستان کې لا سمې کیندنې نه دي شوي، خو هغه څه چې شوي ښایي چې دې سیمه کې تر میلاد دمخه 3000 او 4000 کالو ترمنځ ښارونه ودان شوي او نړۍ له بېلابېلو سیمو سره په سوداګرۍ بوخت وو. د هېواد په ټوله جغرافیه کې د ښارونو ودانېدل له اوبو، کرنیزې ځمکې او د هغه له اړوندې انجنیرۍ لکه ویالو او کاریزو او دغه راز سوداګرۍ سره مخامخ رابطه درلوده. کله چې د لویو وچو ترمنځ سوداګریزه تړاوونه ډیر شوي، زموږ ښارونه هم ډیر شوي، پراخ او ګڼ میشتي شوي، خو کله چې تجارتي راکړه ورکړه کمزوري شوي، ښارونه له پراخېدو تم شوي او ان کوچني شوي دي. له تمدني پلوه افغانستان د ولسمشر غني په ټکو لږ تر لږه له 4 پړاوونو، زردشتي، یونانو او باختري، بودایي او اسلامي پړاوونو تیر شوي او د هر یو اغیزه یې منلې او تمدن بیلګې یې د ودانیو، ماڼیو، مجسمو، نقاشي او جوماتونو په بڼه راپرېښي دي. ښاغلي غني وویل له همدې امله و چې ما د اسیا د 4 لارې کلمه ژوندۍ کړله، ځکه چې افغانستان یو محدود تمدن باندې د تاریخ په پړاو کې نه دی تړل شوی. همیشه موږ د راشي درشي د خلکو، د ولسونو د ارتباطاتو، د تجارت او مذاهبو د مختلفو ولسونو او نورو مرکز و. ډاکټر غني وویل د ورېښمو لار چې یوه برخه یې زموږ پر هېواد تېرېده، د سوداګریزې راشي درشي ترڅنګ د علومو، نظریو، ادیانو او افکارو په لیږد رالېږد کې لویه ونډه درلودلې ده. خو هغه د یو امریکایي لیکوال فرانکلین د څېړنو په استناد دا نظر وړاندې کړل چې ښایي دا یوه لاره نه وه او د ورېښمو ګڼې لارې وي چې ختیځ او لویدیځ ته یې غځېدلې او په افغانستان کې ګډېدی. ښاغلي غني وویل زما الهام و چې د دې لپاره چې کوریډورونه جوړ کړم، ځکه دې لارو ته باید وګورئ، یوه لاره نه ده، ډېرې لارې افغانستان کې ختمېدې او یو مثال زموږ اسلامي دورې کې چې ټولې لارې بغداد ته ځي، نیمې لارې د دنیا بلخ او بګرام ته ځي. ډاکټر غني په ټولو تمدني دوره کې پوهې ته د هېوادوالو بې ساري تنده یاده کړه چې یوه غوره بیلګه یې د تخار ولایت په ای خانم کې د لوی اکاډمۍ شتوالی و چې هغه مهال راپاتې یوناني او خرشتي کتیبې یا ډبرلیکونه په دغه اکاډمۍ کې د ارسطو او افلاطون له نظریاتو د تدریس یادونه کوي. دوستانو دا او د نن ورځې چمتو کلی خبر، تر بیا هم په الله سپارم.